د بالیووډ د سینما چې کله وړوکی وم شاهرخ خان ډېر زیات انفلوئنس کړی وم. زه صرف یو تورباس فلم دپاره تللی وم، چې هلته زه لاړم، زما دا کارونه چې خلکو وکتل دلته زما ډېر ښایسته اړیکې وې، نو بیا زه مصروف شوم. دوه نور فلمونه ما هلته هغه کړل، ساین کړل. ولې چې زه یو لوبغاړی، زه ډېر زیات کار نه شم کوی د سینما د افغانستان ته، خاص کر کې فرهنګیان په دې ملک کې کار کوو ډېره غټه خبره ده. ولې چې کریټیو خلک چې دي هغوی دپاره ډېر دغه ارام یو ماحول پکار دی. خپل تحصیلات د میډیا بخش کې د تورنټو فلم اکاډمي نه فارغ یم، او دې نه بعد مې بیچلر بزنس مارکیټینګ کې کړی دی. نو د کاناډا په سینما کې مې کار کړی دی. بیرته په افغانستان کې تقریبا موږ اولین پروډکشن په نوم د شمس میډیا پروډکشن چې برنامه څوک غواړي میلیونر شي هغه موږ هلته افغانستان کې جوړه کړې ده. هغې نه بعد افغان شاعر و تجارتي فلمونه او اعلانات هم په افغانستان کې ډېر زیات جوړ کړي دي، او اوس هم فعلا موږ لګیا وستو. نو بعد د تحصیلات چې ما خپل په کاناډا کې تر لاسه کړل، بیا زه بیرته افغانستان ته راغلم. افغانستان کې مې د نقاپوش په نوم باندې یو فلم موږ جوړ کړی و چې زموږ خپله د افغانستان زیاتره موضوعګانې پکې وي. نو هغه اولنی افغاني فلم و چې موږ په کاناډا د کاناډایي سینماګانو کې د امریکا او د افغانستان هند او دغه زیاتره سینماګانو کې موږ هغه فلم ریلیز کو، چې بیا آنلاین باندې لاړو، چې آنلاین کې ډېر زیات خلکو کتو. نو هغې کې ډېر زیات ماته یو بوسټ راغو، نو ډېر زیات خلکو زه وپېژندلم دا فلم په لارې باندې. نو بیا هغې نه بعد بالیووډ یو فلم جوړولو په نوم د تور باز چې سنجه دت پکې مرکزي رول کیو. نو بیا دیو زه وغوښتم ممبۍ ته، بیا زه ممبۍ ته لاړم. ممبۍ کې مې دیو سره مصاحبې وکړې، دیو سره مې خبرې وکړې، دیو سره مې د فلم باره کې معلومات واغوستل. نو بیا د دې فلم کریټیو اسسټنټ ډایرکټر شلم، چې زیاتره سانې هغه ما په افغانستان کې شوټې کړي دي، چې تاسو که فلم کې وګورئ هغه زما سانې دي. بیا د کلچر په هغه کې زما ډېر زیات کار وکړو، د ډایلوګز او پښتو دري دا شیونه موږ په دې فلم کې ډېر زیات موږ واچول، په هغه کې زه انوالومنټ وم. بیا تورباز نه بعد زما یو بل فلم دی په نوم د مشهور چې سدارت ګپتا او ډاینا خان سره ما ولته وکړو، هغه مکمل دی. هغه دغه د کورونا موضوعګانې خلاص شي، هغې نه بعد هغه د آنلاین په یا د سینماګانو لاره ریلیز کېږي. افغانستان کې زما فعالیت شته دی. اوس په هند کې چې زه لاړم یو فلم دپاره لکه تورباز، زه صرف یو تورباز فلم دپاره تللی وم، چې هلته زه لاړم، زما دا کارونه چې خلکو وکتل دلته زما ډېر ښایسته اړیکې وې. نو بیا زه مصروف شوم. دوه نور فلمونه ما هلته هغه کړل، ساین کړل هلته مې. نو د همدې په مصروفي د فلم خلاصېدو کې زه هلته مصروف شوم. نو زه بیرته افغانستان ته راغلم. نو اوس چې په افغانستان کې یاست، اوس لکه زما خپله میډیا پروډکشن یو سریال موږ شروع کړی په نوم د ماموریت سري، چې هغه هم زموږ د امنیتي او خاص کر کې امنیتي ملي باندې دی، چې موږ د هغه کارونه چې دیو مخکې وړي، نو هغه موږ غواړو چې د سریال په قسمتو باندې موږ جوړ کړو او نشر کړو او خلکو ته ښکاره کړو. نو هم افغانستان کې او هم په هند کې زما فعالیتونه شته دی. داسې نه چې بیخي افغانستان کې زما فعالیتونه بند دي. اوس لکه نقاپوش ما جوړ کړو، زموږ نقاپوش ټور راځي، یو څو فلمونه نور دي چې هغه هم زموږ لاین کې دي، چې هغې باندې موږ کار دی. اوس فعلا چې موږ ګورو، نو دوستان کوي چې آنلاین بڼه باندې وګوري، دا زموږ ماموریت سري چې کووډ میشن نومیږي. هند ډېر زیات کلونه شلل په دې بالیووډ کې دي، او یو امن ملک دی وروره. هلته نه چا سره چا کار دی، هر یو خپل په بخش کې کار کوي، امن دی، کار دی، روزګار دی. افغانستان کې متاسفانه موږ تاسو چې همدا اوس هم دا کارونه کوو، دا په جنګ کې کوو. هغه د نن ته راغلی، نن ته همدا اوس 2 انفجارات نن په افغانستان کې شوي دي که نه. هره ورځ د چسپکي دی، انفجار دی، انتحار دی، بېروزګاري ده، کار نشته دی. نو اوس هم چې موږ په خاص کر کې فرهنګیان په دې ملک کې کار کوو ډېره غټه خبره ده. ولې چې کریټیو خلک چې دي هغوی دپاره ډېر دغه ارام یو ماحول پکار دی. تاسو خپله ګوره کریټیو خلک استئ. نو اوس هم چې موږ لګیا وسو ډېره غټه خبره ده. دې سره سره یو خو زموږ د امنیتي مشکلات دي، بل د افغانستان په سینما کې زموږ سره ډېر کم تخنیکي کسان دي چې هغې په دې فیلډ کې درس ویلی اوسي. اوس که هند ګورئ، دوی زیاتره یا د فلمي کورنۍ نه اړیکه لري چې دوی همغه خلکو ته ټرین کوي، یا د فلم اکاډمي نه یا درسونه یې ویلي دي. نو افغانستان کې مشکل دا دی چې موږ ډېر کم تخنیکي کسان خپل په بخش کې موږ لرو.
څنګه تاسو ګورئ موږ خپل زما کارونه خاص کر کې چې ما په خارج او یا په داخل کې کړي زه ډېر زیات تشویق شوی یم هم د هند له خوا نه هم د افغانستان له خوا نه نو زه ولې چې زه یو لوبغاړی زه ډېر زیات کار نشم کوی د سینما د افغانستان ته خو زه چې کوی شم زه هغه کار کوی شم زما تجربې چې په کاناډا او په هند کې او ما ته پیدا کړي دي زه کوی شم دا تجربې چې زه اوس لکه دا سریال چې ما تاسو ته ویلې مامرد سری په نوم باندې دا سریال کې زموږ مکمل ټیم افغانۍ دی دغه تجربې چې ما د تورباز فلم کې یا نور فلمو کې چې ډایرکټران نه ما یاد کړي دي زه ډېر ښایسته کوی شم چې دا تجربې فعلا موږ غواړو همدا اوس لګیا وسو دا خپل دا زموږ د افغانستان لوبغاړي او د فلم میکرانو سره شریکوم او څنګه کوي شو چې دا تجربې زمونږ فرهنګ او زمونږ کلتور او زمونږ عنعنات کې زه دا استفاده کوم چې مونږ او شو کوي چې یو ښه یو بهتر یو کوالټي دار شي خپل افغانان لپاره مونږ جوړ کړو د بالیووډ د سینما چې کله وړوکی وم شاهرخ خان ډېر زیات انفلوئنس کړی وم نو دا یو ریزن چې زه راغلم د فلم انډسټري ته ولې چې زه ډېر زیات د هغې یو غټ فین وم د شاهرخ خان نو هغې کارونه اوس مې هم ډېر زیات خوښېږي نو دې سره سره د فرهنګي او د فلم میکینګ ته چې زما مخ ته کړه نو ما عامر خان سره ډېر زیات علاقه‌مندي وه عامر خان کارونه څنګه په یو کرکټر باندې کار کوي څنګه یو فلم داستان خوښوي څنګه هغه راوړي په سکرین باندې نو دا شی نه څنګه چې ما په کاناډا کې تحصیلات کړي او زموږ کاناډایي او امریکایي سینماګان هم چې دي بیسډ اون ریالیزم دي ریالسټیک هغه دي نو هغه شی نه په افغانستان کې ډېر زیات مونږ کوی چې مخکې ویسو نو دې لپاره شاهرخ او عامر چې دی زما ډېر زیات خوښ دي او د خاص کر کې د عامر خان د کار نه زه ډېر زیات تجربه اخلم ګورم او هغه عملي کوم خپل په کار کې زما دواړه د هند هم زما علاقمندان ډېر دي خو خاص کر کې د افغانستان ډېر زیات دي ولې چې د اول زما اولنی فلم نقابپوش ما چې په افغانستان کې جوړ کړو ډېر زیات خلک ماته مینه راکوي چې کله بیرون ته ځم او خاص کر کې زموږ دغه د سوشل پیجونه چې د دې لاره ماته ډېر زیات میسج راځي او ډېر زیات زما علاقمندان د افغانستان دي